دویم چې دی نو هغه نبی علیہ السلام نبوت. نبی علیہ السلام چې نبی شو نو دا یې زده کړه. نبی علیہ السلام 10 اگست 1410 کی نبی علیہ السلام ته نبوت ملاو شوی. دا تاریخ یاد ساتل پکار. یعنی نبی علیہ السلام د عیسی علیہ السلام نه 600 سال وروسته راغلی نبی شوی. حدیث کې به د فلسفی دا خبره زده کې چې په دنیا کې اپلاتون او ارسطو ارسطوټل او دا خلک چې دی ګوره د دنیا لوی ذهانت چې په اعتبار د فلسفی سره دا شپږ سوه کاله مخکې د عیسی علیه السلام نه او شپږ سوه کاله وروسته د عیسی علیه السلام نه په دې دور کې تیر شوی. صحیح ده که نه؟ اپلاتون ارسطو او اسکندر رومی نوشان دا نور ارشمیدس سقراط او بقراط دا غټ غټ عقلمند وګړي دیو بزان ته عقل کول ویلو. نو دا ذهانتونه ورې د عیسی علیه السلام نه شپږ سوه کاله مخکې او د عیسی علیه السلام نه 600 سال وروسته دا عقل فلسفونه ورې اوچت ذهن بیا نه لیدلی. شپږ سوه کاله د عیسی علیه السلام پورې شو، 2510 باندې الله تعالی نبی علیه السلام پیغمبر کړ. د خلقو چې څه ذهن و د ماورا او طبیعت په باره کې سوپر نیچرل میټا فزیکس چې ورته وایي په هغې کې چې د خلکو څومره ذهن رسېدی شو هغه ورسېدو. بس چې نور چا ذهن کار نه کوو با خو یو خو ساینس دی، دا خو ما بعد طبیعیات دي، دا نه یادو، دا خو فزیکس دی او دغه دی. پیغمبرانو خو د دې څه کار نه وي، مونږ میټا فزیکس یادو فلسفه. او دا چې سودس کې یو شیش دی ځکه مې لیدلې چې ویلو که بیا څوک تاریخ ګوري چې په نبی علیه السلام په 1410 ولې پیغمبر شوی دی، نو غټ ذهانت په دغې موده کې مخکې تیر شوی دی. 1200 سال دي، نو 1400 سال له عیسی علیه السلام نه مخکې او 1400 سال له عیسی علیه السلام نه وروسته. دا د دنیا غټ غټ عقلمند په دغه دور کې تیر شوی دی. اپلاتون یو کتاب لیکلی، هغه وسم ویلې کېږي، هغې ته جمهوریت وایي. ټیک شو کنه؟ اگست 1410 باندې نبی علیہ السلام پیغمبر شو او الله تعالی به الهدى نازل کو. الهدى نبی علیہ السلام عمر په دې ټیم کې یو قمری حساب دی او یو شمسی. قمری حساب دا محرم سفر ربیع الاول دی ته، او شمسی حساب هغه دی جنوري فروری دقیق. دا موایې چې دا یو د انګریزانو دی او دا بل مسلمانانو دی، دا ټیک خبره نه ده، ځکه دا 15 منځونه چې دي دا په نور باندې دا په سپوږمۍ نه دي ولې په سپوږمۍ باندې صرف میاشتې په میاشت کې یو ځل د سپوږمۍ نه به مونږ کار اخلو او د نور نه به د ورځې 15 چې ته شمسي حساب د انګریزانو حساب وی نو بیا خو په کار دا و چې مونږ دا منځونه په سپوږمۍ کولې. ټول منځونه ګورې په نور دي، سحر نواز د ماسوتن پورې دا ټول منځونه په نور دي. ٹھیک ده؟ دې د انګریزي حساب ویل دا ټیک خبره نه. دواړه د الله حسابونه دي، چا یو را نیولې دی او چا بل را نیولې. نو قمري حساب دا لږ کمی ګورې او دا بل لږ زیات. نو ګوره د نبی علیه السلام چې عمر 40 سال 6 مهینه او 12 دین، 40 سالو شپږ میاشتي او 12 ورځې شو، او په شمسي حساب سره 39 سال 3 میاشتي او 22 دین. دا عمر د نبی علیہ السلام چې کله پیغمبر شو. نو قمري حساب ما وی تا ته ویل کمی او دا بل زیاتی پر. نو ګوره دا دغه چې دی اصحاب کهف د قمری په حساب سره 309 کاله به غار کې تیر کړو، خوب یې کړی، او په شمسي حساب سره 300 کاله.
نو قمری حساب چیده نو 40 سال شپگ میاشتی او 12 ورځې او شمسی حساب آغا 39 سال دری میاشتی او 22 ورځې په دې ټیم کې د نبی رسول الله عمر داو او الله تعالی ول نبوت ور نبی علیہ السلام پیغمبر شو او هغه واقعیت تاسو معلوم دا هم به تاسو ته نوایو او تفصیلی واقعیت او اسانه واقعیت لپاره چې تاسو ویل هغه ته حاجت نشته او اسلامي میاشت او رمضان میاشت ځکه قران کې راځي انا انزلناه فی لیلۃ القدر نو رمضان میاشت شهر رمضان الذی رمضان کې بیا شب قدر شب قدر هو زدا پته نه لګی چې دا کوم شب قدر او دا یو حدیث نه دا معلومیږي چې الله تعالی تورات په ون باندې او انجیل غالبا په ولسم دی او دا قران په یوشتم دی د دې اندازه ده چې په دغې رمضان کې دا شب قدر په یوشتم باندې راغلی اگر ما ته خپل تجربه ده نو هغه دا چې تیر شوی دوه رمضان نو په دې کې شب قدر به یوشتم باندې و په حدیث کې کومه نښه راغلی نو په روز کالم او بل کالم شب قدر مې چې ودا یوشتم شپه وای هغه اصل کې یوشتم شپه وای یوشتم شپه زه په دې کال باندې مخکې چلو ټیک شو کنه دا عمر شو او نبی علیہ السلام پیغمبر شو په غار حرا کې د هندوانو په کتابونو کې لیکلې ما تاسو ته ویلې چې د الہ آباد یونیورسټۍ یو پروفیسور او هغه په هندوانو پسې لاړو اول ته ورته وویل هغه چې په دې کتاب کې لیکلې ګرنت او یې ګرنت په هغې کې لیکلې وید کوم شته چې آخري پیغمبر ته چې رڼا ملاویږي نو دا به په غار کې ملاوي وایي ما دې خپلو پنډتانو ته وویل چې دا خو نبی علیہ السلام دی نو بل خو نشي کېدلی وایي هغې مونږ ته وویل چې یاره مونږ په خپله به دې نه پوهېږو هندوان وویل وایي ما ورته وویل چې تاسو پرې پوهېږئ او که نه پوهېږئ خو زه پرې پوه شوی یم چې د دې نه مراد محمد علیه السلام په هغه باندې دا رڼا په غار کې نازله شوه او دویم دا ده چې ده ته به داسې سوارلي ملاویږي چې د ټولې دنیا نه به چکر وهي نو هغه براق دی دا د هندوانو په کتاب کې دا خبره نو دا پیغمبر شو نبی علیہ السلام په دې ځای کې دا خبره یاده کړه چې اولنی مسلمانان څوک اولنی مسلمانان ټول نه اولنی اسلام دا خدیجه کبرا دویم بیا ابوبکر صدیق ابوبکر صدیق باندې خان صدیق مرګری ته وای صدیق او صدیق دی دا صدیق معنی انتهایی رښتینی ابو بکر صدیق ما آیا صدیق و مرگری تو ابو بکر صدیق صدیق و صدیق صدیق کی برق او علی رضی اللہ عنہ او زید ابن حارثہ رضی اللہ عنہ عثمان ابن عبان زبیر ابن العوام عبد الرحمن ابن عو سعد ابن ابی وقاص طلحہ ابن عبید اللہ عثمان ابن معزول او عبیده ابن حارس سعید ابن زید فاطمه بنت خطاب خباب ابن ارد عبد الله ابن مسعود ابو عبیده ابن جراح دا اولنه بزغله دی چې اسلام ګوتی نال کړل د دې صحابه مبارک الله ویلی چې والسابقون السابقون اولئک المقربون فی جنات النعیم کما خلق چې دا الله دین ته مخکې شوی دی دا به جنت ته مخکې کیږي وره دا اولنی خلق وروسته بیا ډیر خلق راغلي وروسته بیا ته په تاریخ باندې پوښ چې دې صحابه و بیا لږ لږ اعتراضونه کوله په بعضی خلکو په بنو میو باندې ځکه چې دا صحابه بیا وروسته کړی شو اغا چې کله خلافت ختم شو نو وروسته دا صحابه دا نمونه یاد ساته دا به زمونږ په ملوکیت کې په کار راځي په ملوکیت کې به زه دا ویم چې دا صحابه غورو په دې کې امیر معاویه رضی الله عنه نشته
ٹھیک نا کنه دا صحابه دا غنه غره دي علي رضی الله عنه پکشته امیر معاویه رضی الله عنه دا علي رضی الله عنه سره جګړه کول ٹھیک نا کنه نو امیر معاویه رضی الله عنه زموږ نه غره دي خدا علي رضی الله عنه نقطه باندې رسیدو بده په مخدز مکه باندې دا علي رضی الله عنه په وخت کې دا غنه غره انسان نه و نه په سیاست کې او نه په علم کې دا اوس چې کوم علم ورسره و دا غی لایق کوپڑے ہم پہ دنیا کی نوی ور علام اقبال ہوئی وی من مثال لالے سہراستن در میان محبل تنہاستن وی زمان مثال لا غرید گل لے پہ سہرا کی یوازی ولاڑی ہم پہ محبل کی ناسی ہم پہ یوازی ہم زمان مرگری نشتے او عصر من دانین دے اسرار نیست یوسف من ای بحر این بازار نیست زمانه زمانه چې نن دا چې زماسه چې وای کوم یوسف علی السلام را سره دی نو هغه بازار ته راوړو قابل نه دی ځکه چې زه یوسف علی السلام دی بازارونو ته راوړم نو دومره قیمت د چا څه شته چې یوسف له واخلي وسنن سبا نو زه خپل علوم هم نه راوړم نو علي رضی الله عنه سره ناشنا علوم ور دا دومره سیاست دا انسان نو چې په اولنۍ ورځ باندې چې دا کله حکمران شو اولنۍ ورځ پر ټولو گورنرانو ګز راښکولې امیر معاویه رضی الله عنه د ټولې لري کړ خلکو عبدالله ابن عباس او دل دا کار م کول هغه ویل زه کومه په اولنۍ ورځ باندې چې په اسلام خلافت اسلامي کې کومه گورنرانو په پاکه پر ټولو ګز راښکولې امیر معاویه رضی الله په اول ورځ باندې علي رضی الله عنه لري کړ قانوني تور باندې دا گورنرانو زه دغه جګړې به بیا ورسته وایم ناشنا جګړې نو دا اولنۍ بزغلې دی ښه دا یاد ساته چې خدیجة الکبرا ابوبکر رضی الله عنه زید ابن حارثه علي رضی الله عنه عثمان ابن عفان زبیر ابن العوام دا زبیر چې دی ګوره دا د نبی علیه السلام د ترور زوی دی دا مې یاد ساته د نبی علیه السلام یو ترور چې دینو بره ده د پلار د طرف نه بله عاتیکه ده او بله صفیه ده بله اروا ده او امیمه نو د عبدالمطلب چې دینو لس زامن و او پنځه لونې وي یو پکې صفیه ده دا زبیر ګورې د هغې زوی دی زبیر بن العوام د نبی علیه السلام د ترور زوی دی د پلار د طرف نه صحیح که نه دا یاد ساته عبد الرحمن ابن عوف ده سعيد ابن سعد ابن ابي وقاص ده طلحه ابن عبيد الله ده عثمان ابن معزول عبد الله عبيده ابن حارث سعيد ابن زيد فاطمه بنت خطاب خباب عبد الله ابن مسعود ابو عبيده ابن جراح او ابو سلمه دا اولنۍ بزغلې د اسلام ده دا به یاد ساتي د دې په عالمي سپدغه کې خلافت اسلامیه کې یو تاریخ راځي دین آباد بیا نبی علیہ السلام سنکار شروع کو آبا بیا